په دې جوړ شوې غونډه کې د خوست خروالی ریاست له لوري د 3.5 میلیون افغانیو په ارزښت د ښار دویمې ناحیې اړوند د 1.5 کیلومتر سړک پخولو او شاوخوا 300 متره د لښتیو اساسي جوړونې پرانیسته وشوه. تقریبا موږ د 401 مالیکول انکشافي پروژو څخه دا تقریبا 15 پروژه ده چې افتتاح کېږي او دا جناب والي صاحب پولیس افتتاح شوه. دې تقریبا 1.5 کیلومتر سړک ده چې هغه قیر کېږي او 300 کیلومتره لخته چې هغه په اساسي ډول سره انشاءالله جوړېږي. د خروالی ریاست د معلوماتو پر بنسټ د دغه پروژې ټولې چارې به په روانو شپږو میاشتو کې په بنسټیز ډول بشپړې او ګډ اکسن ته وسپارل شي. په ورته وخت کې ولایتي مسؤلین بیا ټینګار کوي چې هر څه تر خپل کنټرول لاندې ترسره کیږي او هیچا ته به موقع ورنه کړي چې په یادو پروژو کې د فساد هڅه وکړي. نه یوازې د خروالی لله الحمد خبره په هر ځای کې مو کړې ده چې موږ د خپل رئیسانو صاحبانو د هغوی سره چې کوم لاندې طبقه مامورین دي د هغوی نه په خدمت کې راضي او الله دې له دوی نه راضي شي. هغوی باندې داسې شواهد داسې اسناد موږ نه دي ترلاسه کړي خدای نه خواسته چې هغه د فساد او د خیانت او د ظلم طرف ته مایل وي او یا عملا په هغې کار کې دوی مداخله کړې وي خدای دې نور هم وساتي. په تیر کې خوست میشتو تر ډیره په رغنیزو پروژو کې د فساد او خراب کیفیت څخه شکایت کول خو به ګوري چې اوس د اسلامي امارت تر کنټرول لاندې دغه ډول پروژې په څومره شفافیت او ښه کیفیت ترسره کیږي. محمد الله چوال، ژوندون تلویزیون، خوست.